Hello viewers, راځئ چې زده کړو د انګلیش words meaning پښتو کې viewers ویډیو کمپلیټ وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. نننی ورډ دی زمونږه مو. د مو معنی ده حرکت کول یعنی یو ځای پرېښودل displacement. For example, don't move this time. Don't move this time. دا ځل حرکت مکوئ. دا ځل حرکت مکوئ. She moved a table. She moved a table. هغې یو میز وګرځو. یعنی هغې یو میز وګرځو. ویورز ویډیو لایک کړئ او شیر هم کړئ. Thanks for watching this video.